یو مهم خبردار رسیدل ده چې د افغانستان په شمال کې په یو ولسوالۍ باندې وسلوال برید شوی دی او وروستي راپورونه دا دي چې د دواړو یعنی د حکومتي ځواکونو او د مخالفینو وسلوال ترمنځ جګړه هم روانه ده. ګلرحیم نیازمن د ټلیفون په کرخه دی، پوره جزئیات به موږ سره شریکي. ګلرحیم نیازمن زموږ غږ اوري، ستړي مه شئ، کولی شئ لږ ذره وروستي معلومات لیدونکو سره شریک کړئ چې دا پیښه ډېره تازه ده؟ نن سهار وختي څلور بجې د یمګان په ولسوالۍ باندې د وسلوالو مخالفینو لخوا برید شوی چې د چارواکو په وینا دغه جګړه تر اوسه پورې جریان لري. د بدخشان د امنیت امیر عبدالقدیر سواد وایي چې په دغه برید کې تر اوسه پورې یو پولیس وژل شوی دی. هغوی ادعا کوي چې په جګړه کې دوه تنه طالبان هم وژلي دي. وایي چې تر اوسه پورې ولسوالۍ د مخالفینو لاسته نه ده ورغلې، خو مخالفین د غره د سر نه د نویو وسلو په ذریعه باندې د پیسونو په ذریعه انداز کوي او پولیس د ولسوالۍ نه وتلي دي او کمربندي پوستو کې د ولسوالۍ د امنیت په خاطر باندې ځای پر ځای شوي وایي چې تر اوسه پورې سل پولیس د سلو نه زیات پولیس په مقاومت کې دي. بله، نیازمن صاحب، دیده پاره چه مخکې دیده چه تلیفون هم دغه شي ټول پوهېږي چې بدخشان کې ارګو ولسوالۍ ته سخت کومکونه روان دي، هم کورني هم بیروني. دغه ولسوالۍ څومره فاصله کې ده او د دې کومکونو رسولو ته دا ډول وسلوالې نښتې خو څه خنډ نه دی پیدا کړی؟ یمګان د بدخشان شمال لور ته او ارګو ولسوالۍ بیا د بدخشان تقریبا شمال غرب لور ته ده، جنوب غرب لور ته. په دې خاطر بله، ما ګلرحیم نیازمن ډېر وبخښه، فکر کوم تخنیکي ستونزې د وجې غږ دی په دې اخره کې لږ څه مختل شو. خدای دې وکړي چې لیدونکو صحیح اوریدلی اوسي. بیا هم مننه چې دغه د اقل لږ څه معلومات شریک شو د آشنا راډیو د لارې به خامخا تفصیل نور واوري. کور ودان، مننه تاسو نه.